اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل وسلم علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد افضل صلواتک بعدد معلوماتک وبارک وسلم وصل علیہ. پرد بده دا غواړي چې بطور رینسم الله ته پیش کی خو چې د عذاب نه ورته نجات ملوشي. الله تعالی فرمای چې یو خدا چې د دنیا دا شی نه الته موجود نه دی، دویمه دا چې دې مالک کې دی نشي، دریمه دا چې کدی مالک شنو الله تعالی رینسم قبلینا. نو معنا دا ده چې he has to face the torment، دې به عذاب پیش کوي. ولو ان لكل نفس کچر هر نفس ظلمت چې ظلم کړی دی کاغه د پاروي ما فی الارض هغه څه چې زما کې دی لفتدت به نو یقینا دې به بطور بدل ورکوي دا الله تعالی تا واسر الندامت ادیبا واسر الندامت ادیبا ظاهر کی ندامت واسر د اثر اصل معنا خدا را پټول خدای ته وای دې ته وای مين هغه افعال چې دا کله خپل مخالفه معنا ور کوي ادر وی راوند ور کوي ها واسر الندامت او دې بظاهر کی ندامت او پشیمانی لما را اول غضب چې کله دوی اوینه عذاب وقضی بینهم بالقسط فیصله بو کې شمیر د دوی کې د انصاف تقاضا باندې وهم لا یظلمون دوی سره زیاته بنشي کوله الا خبردار ان لله تاکید سره الله د پاره دی ما فی السماوات هغه چې اسمانونو کې دی ول ارض ازمکه کې دی الا خبردار ان وعد الله حق تاکید سره وعده د الله تعالی رښتونی ده ولکن اکثرهم لا یعلمون لیکن اکثریت د دوی لا یعلمون دوی نه پوهیږي. وعد الله تعالی یحیی ژوند کول کوي ویمیت امرول کئی ویلیه ترجعون ادغی اللہ تعالی تبتاس واپس کوئے شئی. یا ایوہ الناس او خلقو قد جاءتکم تاکی سراغل تاستا موعظت وعظ نصیحت موعظت وعظ نصیحت من ربکم د جانب درب ساسنا وشفاء اشفاء لما فی الصدور دا آغا امراض دا پارا چی پسینو کی دی وہدن ہدایت ورحمت رحمت للمومنین دا مومنان دا پارا. نوز دی دا یوسو مسئلی دی آیت کی رنبنای مسئلہ دا چی یا ایوہ الناس او خلقو اللہ تعالی خطاب کئی او ایڈریس کئی انسانیت نہ مسلمانان ایڈریس کئی انسانیت او نہ مسلمانان. نکتہ پکې دادا چې د قرآن ایڈریسز مسلمانان نه دي بلکې انسانان دي. قرآن ایڈریس کئی انسانان نه صرف مسلمانان. دا نمبر 1. او دویمه مسئله چې قد جاءتکم موعظه من ربکم تاسو تراغله دي موعظه دا مصدر میمی دی وعظ څه ته وایي سوي وعظ نو وعظ وایي څه وعظ ایڈریس کول دی د مخاطب په داسې طریقه باندې چې خیر خواهی دا هغه پکې مطلوب او مقصود وي. خیر خواهی د مخاطب پکې مقصود او مطلوب وي. یعنی مثلا زه تا ته خبره کوم داسې چې پاغه کې ستا خیر خواهی مقصود ده کته په عملو کې فائدہ به تا ته ملاوي شي. دې ته وعظ وایي. دې څه وایي؟ دې ته وعظ وایي. اوس که زه داسې خبره کوم چې زما فائدہ هغه ته وعظ نه وایي، هغه ته طلب وایي. هغه ته څه وایي؟ چې زه تا کوم کوم څه شي هغه نه زه چې دا کوم خبره کوم کدی باندې تا عمل کو او تاسو دکړه نستا خیر دې پکې نو دې ته وعظ وایي. الله تعالی او فرمایل چې قرآن چې څوک ایڈریس کوي فائدہ په دغه ایڈریس کې د مخاطبینو ده. یعنی که دوی دا قرآن فالو کو بلیف کو اتباع وکړه نو فائدہ به هم دوی ته ملو شي. اوس کله ټول دنیا انسانان قرآن پسې روان شي خدای ته خو پکې څه فائدہ نشته.
پیغمبر ته پکې څه فائدہ نشته. فائدہ د چا ده چې څوک د قران په روان شو. حدیث کې راځي پیغمبر علیه السلام فرمایي لو جمع الناس على اتقى قلب رجل ما زاد ذلك في ملك الله شيئا. که خلق ټول داسې نیکان شي لکه د دنیا د ټولو نیکترین شخصیت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم، نو پیغمبر علیہ السلام فرمایي چې دې سره د خدای په بادشاہي کې دوره د وختبر اضافه نه کیږي. او که خلق دوره فاجران شي خدای دې معافي وکړي لکه ابو جهل یا داغه نوم غټ کافر، نو د خدای بادشاہي کې دومره کمه ناراضي. نو موعظه او بیا وی چې موعظه من الله او نو موعظه من ربکم، چې دا وعظ دی ستاسو د رب طرفنا. پر رب کې تصور د تربیت پروت دی. اولیک چې د رب په لفظ کې تصور د څه پروت دی؟ د تربیت پروت دی. او تربیت په شفقت باندې دا سه ټیک کیر کول دی یو شی. تربیت په شفقت او نرمۍ دا سه ټیک کیر کول دی یو شی چې هغه شیخ پر کمال ته ورسی، چې هغه شیخ ته ورسی پر کمال ته ورسی. نو الله تعالی فرمایي چې دا داسې نصیحت دی چې ما پکې تاسو داسې ټیک کیر کړی دی چې کته دا شی فالو کې تب یو کمال ته ورسی. بل خبره وشفاء لما في الصدور، دا شفاء ده. نو دو لفظونه راځي، یو ته شفاء وای بل ته علاج وای. د علاج انګریزي کې معنا کیږي ټریټمنټ او د شفا معنا کیږي هیلینګ. د علاج معنا کیږي ټریټ یا ټریټمنټ او د شفا معنا کیږي هیلینګ. کله سړی علاج کوي شفا ورته نه حاصلېږي. صحیح. اوس مونږ ډاکټر لزو نو مونږ سوې ډاکټر به شفا راکړي که علاج به راکړي؟ مونږ چیرې باندې ډاکټر به شفا راکړي؟ لکه شفا خو څوک ورکړي؟ الله ورکړي. ډاکټر صرف ټریټمنټ کوي. خو الله تعالی فرمایل چې دا قرآن والا نسخه ادا پرسکرپشن کله ته استعمال کې نو دا صرف ټریټمنټ نه دی، دا هیلینګ دی. شفا سرټن او یقیني ده. شفا سرټن او یقیني ده. بل نقطه لما فی الصدور، چې دا د هغه بیمارو شفا ده چې کومې بیماری په سینو کې دي، یعنی میټیریل نه دي، سپیریچوال ډیزیز دي. دا ولیکه چې دا ډیزیز څه دي؟ سپیریچوال دي، روحاني دي. حسد یو ګندګي ده، جیلسی. صحیح. کینه او بغض دا یو بل ګندګي ده. شرک او بد اعتقادي دا یو بل ګندګي ده. بد اعتقادي ګنده عقیده. نو دې ټولو بیمارو شفا ده قران کریم کې. بل وهدن دا هدایت ده. او هدایت څه ته وایي؟ چې مطلوب ته او پراپر ډیسټینیشن ته سړی رسېږي ته هدایت وایي. نو چې دا قران دې فالو کو نو چیرته به ورسې؟ ډیسټینیشن ته به ورسې. او بل ورحمت للمؤمنین ته وایي چې هاو دا کارونه خو به ټول پکې وي، خو دا پروسیجر به ډېر ګران وي. الله تعالی فرمایي نه، په دې پروسس کې هر ځای رحمت مد نظر ساتل شوی دی. لہذا په هیڅوک هغه اور برډن شوی نه دی قران سره. قران کله چاته هغه حکم نه کوي چې هغه دغه په وس باندې پوره نه وي. یا څه خبره؟ قل بفضل الله، او اے پیغمبره بفضل الله، چې په فضل د الله وبرحمته پر رحمت د الله فبذلک فلیفرحوا، پس پدې د خلق خوشاله شي. هو خیر مما یجمعون، دا بهتر دی د هغه نه چې خلق را جمع کوي. نو فضل د الله تعالی څه شی دی؟ رحمت د الله تعالی څه شی دی؟ قل او پیغمبره بفضل الله، چې په فضل د الله تعالی. عبد الله ابن مسعود صاحب رضی الله تعالی عنہ فرمایي ایمان د الله تعالی لوی فضل دی. څه شی؟ ایمان. وبرحمته، اپ رحمت د الله تعالی. ابن مسعود سے وہی قرآن دا اللہ تعالی لوی رحمت تے. ایمان تا اللہ تعالی فضل ہوئے او قرآن تے رحمت ہوئے. او چې دا دو چاته حاصل وي الله تعالی وی فبذالک فلیفرحوا، پدې چې څومره خوشحالي کول شي نو کوي. پدې چې څومره خوشحالي کول شي نو کوي.
او حضرت قتادہ سے دا عبداللہ ابن عباس شاگرد رضی اللہ تعالی عنہ علوی مفسر حضرت قتادہ او بل شاگرد حضرت مجاہد سے اغی دوارا وی چھ ابن عباس سے بھی چھ بفضل اللہ و فضل دا اللہ تعالی نو فضل قرآن تا ہوئے ابن مسعود سے وہی ایمان تے ہوئے ابن عباس سے وہی قرآن تے ہوئے نو بیا رحمت سے تا ہوئے و برحمتی ہی اپا رحمت دا اللہ تعالی ان جعلنا من اہلہی چھ مونگے اہل قرآن گرزو دیو رحمت دارے چھ مونگے اہل قرآن گرزو لیو نو اللہ تعالیٰ سوک اہل قرآن گرزو لی دا قرآن طالبان و عالمان سوک دا قرآن عالمان اور دا قرآن طالبان دا اہل قرآن دی نور خلق قرآن وینا نزدکینا صحیح ہاں البتہ بفضل اللہ دا اللہ تعالیٰ فضل دا ایمان پہ ٹول راوڑا دے نو فضل خوار ترشتا خو رحمت دا محروم دی فضل خوار ترشتا دا کہ ایمان اشتا پہ خو رحمت دا محروم دی ذکر دکی ہے نا نو ابن عباس سے رضی اللہ تعالیٰ نے فرمائی کہ تو ہے او پیغمبر پر فضل دا اللہ تعالیٰ کہ قرآن دے و برحمتی اور پر رحمت دا اللہ ان جعلنا من اہلہی کہ مونگے اہل قرآن گرزولیو یعنی یا دا قرآن عالمان گرزولی یا دا قرآن طالبان گرزولی ازدکوئے فبذالک فلیفرحون اللہ تعالیٰ فرمائی دا قرآن عالمان طالبان چی ایمان انفشتا قرآن خی یا قرآن دکی پا دی چی سمرا خوشحالی کولی شی دمرا لیر خوشحالی دیو کی صحیح شو فبذالک پس پدے بانے فلیفرحو خلق دے خوشحال شی نو دا فرح دو معنی رازی یو معنی خوشحالی کول دویم معنی پرائد کول سشے فخر کول سشے فخر کول وزالتے یو مسئلہ لکنے سار احمدہ چی فخر کول شریعت اسلامی کے پا نسب باندے پا مال باندے پا منصب باندے یہ ہر آغشے چی خلق و نظر کی لوح کاری ہر آغشے نو فخر کول پا آغی باندے شرعن ناروا دی شرعن سری ناروا دی ولی اس نسب باندے تفخر کے دیکھ استا سا کمال لے دیکھو اللہ تعالیٰ تو پہ خاص نسب کی پیدا کرے سڑی یوسف زے پیدا کرے ہاں درانے پیدا کرے ہاں آفریدے پیدا کرے ہاں محمد زے پیدا کرے ہاں پنجابے پیدا کرے ہاں فلان نسب کی پیدا کرے عربی پیدا کرے آجے پیدا سب کسا کمال لے کتاب کیوں سے محنت کرے ندی کی خود سڑی سے محنت نیشتا کشتا پکی پر پیدا کی دو کی وہ خاص خاندان کے زمان سے کمال لے صحیح نو زپاقی مارے سے تکبر کو زمان خاندان صحیح شو زمانگا شیخ رحمت اللہ علیہ فرمائے اگر ڈرامہ کولا تاسو موجا کوئی منگا منگا کوئی صحیح او دا کم غویے چی بھی دیر سرکش ناغتا من پا دے پوزا کے پڑے چو پیزوان والا شو صحیح شیخ بے بازے خلق وی دا سے پا بریتانو بانے ڈاک وی جو لمونگا نی کانو با موجا کان پیزوان دی کول چی زمونگا نی کانو بسو کول مشکان دے پیزوان دی کول دیر بادرانو سر کول مشک پیزوان دی کول صحیح یعنی مانا دارا چی خلق پر نشے بانے تکبر کئی صحیح دغه رنگی یو سړی هغه سره مال راغی الکه په مال پیدا کول کې ستاسو کمال دی ذکر په کمال نشتا چې ستا په مقابله کې زیات مهنت کې فلانه سړی هغه تعالی تر اوسه مال نه دی ملاو شوی غریب رزق ته مخ کې دی هغه ورپسې منډه وای زیرک هم ستانه زیات دی تعلیم هم ستانه زیات دی محنت هم ستانه زیات گئی خدا الله فیصله نه شي دا سره کنه بس دا الله فیصله نه شي چې هغه ورکی دغه مال لہذا پتہ ولګی دا چې په دې مال کې استاد کمال دخل نستا یعنی کته وای چې زه انجینیر د مال په انجینیرینګ پیدا کړی دی تا به صرف پکې بیچلر ډیګری وي بلم په دغه فیلډ کې پی ایچ ډی لري په دغه فیلډ کې هغه ته جواب نه ملایي نو پتہ ولګی دا چې دا فیصله د الله لاس کې دي دا تا چې کم فیم ملاو شو شهرت ملاو شو یا دغه پس منظر کې دولت پیدا کړ دا چا فیصله وا دا د الله فیصله نو تصبر تانو باندې لاس صحیح شو سورہ نجم آیت نمبر 2 دغه آیت د نیمه نه واخله
هو عالم بكم پیدا وکړه آیت سورکی الذین یجتنبون کبائر الاسم پیدا وکړه ولی فرید خان دا پیدا کړه نیمه واخله هو عالم بكم پیدا وکړه دغه دا اللہ تعالی علم دے پتاسو باندې خپې جنی تاسو ولې مخ پیژني او د کله نه مخ پیژني یو سړی پیژني د پرون راسي د پرون نه بل راسي د یو کال راسي او د کال نه وړاندې د پته نه تاسو الله تعالی فرمایي ز انسان ته وای تاسو خ پیژنم ا د کله نه پیژنم اذ انشاکم من الارض دا وقنا چې الله تعالی تاسو پیدا کړی د ځمکې نه یعنی چې کله مې آدم علی السلام پیدا کو الله تعالی وای ز د اوریجن پیژنم څه پیژنم اوریجن اصلیت ته پیژنم لکه مونږ هم کله کله چاته وځو مونږ ته سړی مونږ ته سړي پتورې وې زستا اصل پیژنم وای دا څنګه الله تعالی به عیني د قوه چې زستا اصل پیژنم هو عالم بكم دا اللہ تعالی خالم دے تاسو باندې اذ انشاکم دا وقنا چې الله تعالی پیدا کړی من الارض دزمکنا و اذ انتم نداخو اوریجن شو دا اوریجن شو مینز دا جنس انسان الله تعالی خپیجنی الله وایي چې انسان جنس انسان خپیجنه ځکه اوریجن راته معلوم دی صحیح اوس الله تعالی وایي فرد انسان هم خپیجنه یو خو جنس انسان دی مجموعی یو فرد انسان دی هر فرد پر و اذ انتم او آغا وقنا انتم چوئی تاسو اجنه دا د جنین جمع ده او جنین وای فیټس تا جنین څه وای فیټس تا چې ته داسې نرمه غوښه شکل کې د مور په خېټه کې پروت دی لا تر اوسه ساده کې نو راغلی دا یو د غوښ ټوکړه وا و اذ انتم دا آغا وقنا چې تاسو فیټس وای ټوکړه د غوښه وای فی بطون امہاتکم فخیٹو دا میندو خپلو کی نو صلی اللہ تعالی مونگا ریفر کئی چی تا بنیاد تخپلتا ہو گورا چی آدم میں پیدا کرے سنا دے یو دا چی خطینا چی سلویخ کال آغی بانے باران ورد سلویخ کال آغی بانے باران ورد او ابن عباس سے وہی چی سلویخ کال دا باران پہ ورد دا خطی سے کمزائی کرا گونڈا شوا او اللہ تعالی اینیملز مسلط کری پا دی کی بگر زیدل پا دی خطا کی با گردل چی خمیر کی جوڑ کی تاسو خمیر وای یست او خمیر ته جوړ کی او چې کوم شی خمیر شي وخت زیاتې شي بوی ته پیدا شي بوی کوي کنه کوي بد بوی کوي دیو چې الله تعالی بل ځای من صلصال من حمیم مسنون چې ما انسان پیدا کړی دا هغه خټه چې تک تور شي او بد بوی ته وته بدبو تور خټه وا خاصه وکړه یعنی خمیر کی خو اله شي چې لسخاشي صحیح دا اچار ولې ترشي ځکه او چې خاصه وي کنه ډېر ګرېټ ایکسټنټ خبر ده کړه نو الله تعالی فرمای اوریجن ته وګوره دوره بدبوې خټه چې خمیر به جوړکړه بدبوې ته راوته هغه نه پیدا کړي یوا بیا ته فرد ته وګوره چې فرد د مور په خېټه کې پیدا رسنه شه زایګوټ نه مکس د کروموسوم نمبر اول نمبر دویم بیا فیټس شو هغه فیټس ډیولپ کېده څنګه هغه وینا چې د مور د رحم نه هر میاش کې راوځي هغه پکې نمونځ کول شي نه روزنی ول شي نمونځ کول شي نه روزنی ول شي نه قران ته کول شي نه مسجد ته باندې راتلی شي نه قران تلاوت کول شي په یاده څنګه په لیکي ده صحیح ہے دمرا ګنده وینا ده الله تعالی وای هغه وینه ستاره دی بدن خوراک دا په ډېر پر خېلو ده ورته نامې څه کول دا د نامې سره کمپای چوي دی باندې سره پاره دغه بلډ د پاره نور څه غذا نه بس دغه کم بلډ چې د ښا دغه ښا بلډ دای په خېټه کې ورننه وسی دا ښا بلډ به سره گروث کیږي نو صلی الله تعالی فرمایي چې وایز انتم دا وقنا انتم چې وای تاسو اجنتم فی بطون امهاتکم ادا هغه وقنا چې وای تاسو فیټس فی بطون امهاتکم په خېټو د میندو خپلو کې نو صلی الله تعالی وای اوریجن دې هم زه پیژنم چې بنیاد د ښاشوي خټینه ده خدای وای افراد هم زه پیژنم چې ډیولپمنٹ په ښاوی نه باندې کېده ډیولپمنٹ او گروت پسخاوی نه باندې کېده نو الله فرمایي چې فلا تزکو انفسکم د ډېر پاک بازه دعوی بنه کوي ډونټ میک ټال کلیمز لوی لوی دعوی مکوا
فلا تزکو انفسکم پس دیر لوی کلیمز مکوئی دا پاک بازے هو عالمو دا اللہ تعالی خپوئیگی بمن اتقا پا چابانے چیریگی اللہ تعالی نا خدای وی خسڑے دا پخپل پیجرم لہذا تا تا ضرورت نشتا چی تٹال کلیمو کی چی ہم چوما دیگرے نیس چی زما پشان بل سوک نشتا اسما کو غنیز دیرش اجوانی سر خواتا کینا سر ریسٹرکشنز نشتا نو واپس پل سبق تا چیا ایوہ الناس و اے خلقو نلوم بنائے نکتا چی دا قرآن ایڈریسیز انسانیت دے ان جنرل دا قرآن ایڈریسیز و مخاطب سوک کی انسان ایز اے ہول نمبر 1 نمبر 2 قد جاتکم تاس تراغل دے موعظت وعظ نو وعظ آغا شے دے چی دا مخاطبین و خیر پاکی مقصود بھی دا چاہ خیر پاکی مقصود بھی دا ویون کی خیر مقصود نہیں دا ویون کی مقصد صحیح سیدھے مخاطب تخیر رسید دا وعظ بھئی نو اللہ تعالیٰ فرمائی دے قرآن کے زمان مقصد تا خیر دی قد جاتکم موعظت من ربکم درہما نکتا چی دا ستاسو دا رب طرف نراغلے دے اللہ تعالیٰ داونوی چی موعظت من اللہ بلکہ سے ہوئے موعظت من ربکم ذکر رب کی دا تربیت تصور دے چی گورا دا قرآن فی الحقیقت تا تربیت تاو فائنل ڈیسٹینیشن تا ورسائی موعظت من ربکم دا وعظ در جانب در افستاسونا وشفاء ادا شفاء دا نیو فرمائل چی دا علاج دے ذکر بعض اوقات سڑے علاج کئی اب بیماری ٹھیکی گی نا علاج کئی اب بیماری ٹھیک اللہ تعالیٰ وی دا قرآن علاج دے دا شفاء دا یعنی چی دا اخری دا گونائی بیماری بخا بخا ختمی گی وشفاء دا شفاء دا لما فی الصدور دا بیمارو دا پارا چی سینوں کی دی دزر بیمار ہے دوسرے بیمار ہے spiritual diseases so spiritual diseases وَهُدًى ہدایت دے نو ہدایت بیا مقصد اس دے الایصال الى المطلوب فائنل ڈیسٹینیشن تا سڑے رسول نو اللہ تعالیٰ فرمائی دادا سے گائیڈنس دے کیسے دار زندگی بدل اللہ سے نالتا مکہ ڈاؤن ٹاؤن دے نہ بس دے گوتی نا دینی سے لکہ دا معشوم ڈاؤن ٹاؤن تا دے رسائی دے گوتی نا وہ کتا گوتا ہونی ہولا کتا ہے سوکر کتا تے لاس پراس تک نو دا قرآن دے اللہ سے نیچے اچھرتا دے رسائی نہیں دے خدا خطا رسائی دی وجہ ورطا ہدن ہوئی وَهُدًى ہدایت دے ورحمت اس دیکھو گورا چی کمزائی ڈیسٹینیشن دیر فار اوے وی دیر لری وی یوا شخصیت دیر عظیم تر وی اپروچ ورطا ہم دیر مشکل وی اپروچ ورطا سمرا چی مقاصد عالی وی نو دمرا ورطا رسیدن ہم دیر گران وی نو اس پتہ ہو لگے دے ذہن کی راکل چی ہاں مقصد خود دیر عالی دے خدا تعالی سیدل خدا لار با دیر مشکل ہے لہذا دا قرآن تعلیمات دا با دا مشقتون ڈکی نو اللہ تعالیٰ فرمائے ورحمت للمؤمنین ہر دا پدے کے رحمت مد نظر دے ورحمت ادا رحمت للمؤمنین مومنان پارا قلتو او پیغمبرا بفضل اللہ چی پا فضل دا اللہ نے ابن مسعود سے بوئی چی فضل دا اللہ تعالیٰ ایمان دے فضل دا اللہ ایمان دے وبرحمته پر رحمت دا اللہ نو دغه ابن مسعود سے رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی کہ رحمت دا اللہ تعالی قرآن دے فبذالک فلیفرحوا پدی فضل و رحمت یعنی ایمان و قرآن باندې دے خلق خوشحال شي او فخر دیو کی د فرح دو معنی خوشحال دی او نمبر 2 فخر دیو کی او قتادہ سے و مجاہد سے داد ابن عباس سے شاگردان دی ډېر مفسرین دی ناغی فرمائی کہ ابن عباس سے منتوے کہ بفضل اللہ پا فضل اللہ تعالیٰ چی قرآن دے ابن مسعود سے کوئی فضل اللہ تعالیٰ سے دے ایمان دے ابن عباس سے سوئے قرآن دے بفضل اللہ پا فضل اللہ تعالیٰ چی قرآن دے وبرحمتہی اپا رحمت اللہ تعالیٰ انجعلنا من آلہی چی منگا مولیان طالبان اہل قرآن گردو لیو دا اللہ تعالیٰ اس ہر چی فضل دا اللہ دے اگر کو انکلوڈ دے ہر مسلمان تا ذکر اگر ایمان نوڑ دے قرآن بانے اور چی رحمت دا اللہ تعالیٰ دے دا انکلوڈ دے صرف مولا و طالب تا دا انکلوڈ دے چاہتا مولا و طالب تا نو چی چانا قرآن دکر دے انیز دکئی ادھا رحمت تا محروم دی فضل خور ترشتا خور رحمت نا محروم دی ادھی وجہ دا غی جوان امبیلنس دے غی جوان ذکر فضل و رحمت دا تا دوارا بیلنس آدی نو کدا دوارا دے خلق نو جوان بڑی بیلنس دی جس طرف فضل در طرف دے رحمت نشتا نو بس دا سڑے کوگو گروانی سکے اس طرف کے جنون دے بل طرف تا دشے ویٹ نشتا صحیح شو فبذالک فلیفرحوا پس پدیر داخل خوشحال شي او پدیر فخر کی نما تاسو وی دیکھو وګوره په نسب باندې فخر دا معقول نه دی ځکه په نسب کې ز پښتون صحیح نو زما په پښتون ولای کې زما څه کمال دی
کله ما څه کمال شته دا خدای الله تعالی د پښتون کور کې پیدا کړم صحیح شو زه سید یم نو زما په سید کېدو کې هغه صاحب کېدو کې زما څه کمال شته خو الله تعالی ته پیدا کړم صحیح شو زه سردار صاحب یم صحیح نو زما په سردار کېدو کې ها زما کمال شته هیڅ کمال نشته نو لہذا شریعت اسلامی په دې بدمنی کې یو سړی په نسب باندې فخر وکړي یوا نمبر 2 زما مالدار زما په ورني هل کې بنگلا ده کیسل میں دے هغه د فلانی ده بل بنگلا ده بی ام ډبلیو را سره ده دومره پراپرټی ده نو دې کې ستاسو کمال له دې کې ستاسو کمال له ته په دستخط کولو صحیح نه پويږي خدا دومره مال ده الله فیصله تعالی پاره شوی ده بل سره د دنیا ډایرکټ غریب ته خوراک نه ملایږي صحیح شو نو پتاو لګی دا چې لیکن کمال له دخل نشته لیکن کمال له یو طرف ته سره په انجینرینګ کې بیچلر وي لکونه ډالر ور سره وي بل سړي په کې پی ډی کې دا جام نه ملایږي صحیح نو کوستو وای چې دا لکونه ډالر زما د بیچلر ډیګری کمال دی نو په کار ته سره لکونه دي نه پی ډی والا څه خو به عربونه وي لکه چې هغه په دغه فیلډ کې پی ډی کړی پتاو لګی چې نه دا مسله بل ده فیصله بل ځای کیږي څه کیږي نو پاغي باندې افتخار کول او بریتان تاو دا بیا د خدای په نظر کې مضموم شه الله په نظر کې مضموم شه دی جی منصب څه شه منصب او دا منسٹر صاحب دی څه شه دی ها منسٹر صاحب دی نو است منسٹر صاحب دی لیکن تاسو کمال څه هیڅ کمال دی نشته خود رئیس جمهور ها یا د صدر اعظم داغه منظور نظر وي لہذا منسٹری درر کې پورټفولیو اخلا سوي پورټفولیو واخلا چې زما په امریکا کې ریسټورانټ او تا پیسه خرڅول راځه تر سره وزیر شه چې زما څو زره د جمهور زما ریسټورانټ او تاسو خو ستاره پیسې دکانو نو به راځه ته پکې یو وزارت واخلا نو دې کې څه کمال خو نشته او په پیسه خرڅول باندې خو دغه کې نه بیا زموږ مرګ بیګار خبره پته نه واده دغه په کار ځاو مې رسټ دي کنه بس نو ما زه بیگانه بلش په نکاله دلم کنه ورکړم انا تاسو ته پته ده صحیح نو که پیسه خرڅول دا ګویا کمال وی چې وزارت ته ملاوي کې بیا په کار ځاو مو وزیر وي پته ولګیدا چې په دې کې مستا کمال لس دخل نشته نو اس نه منصب کې ستا کمال له دخل شته نه مال کې ستا کمال له دخل شته نه په نسب کې ستا کمال له دخل شته صحیح کته پراوډ په دې باندې چې زما شکل ډېر خسته لري نو په شکل کې تاسو کنټریبیوشن دي تاسو په خپل جوړ کړی د مورخه ټکیدن کله جوړ کړی نو اس پته ولګي دی چې الله تعالی وایي چې اعلم بكم مونږه سورہ نجم تلاړو اذنتم اجنه فی بطون امهاتکم خدای وایي د اوریجن پیجنم چې اسخاب بدبوې خټه مستا ګرانډ فادر پیدا کړ آدم علیہ السلام دور اسخاب ہٹا کہ مليون اسخاب ہوئی ہوتا او اللہ تعالیٰ فرمائی ہر فرد انسان اللہ و عزتیم خپی جانب چیتے دا مور پر خیٹا کی ہوا اذ انتم اجنت فی بطون امہاتکم چیتا کلا دا مور پر خیٹا کی بطوری فیٹس پروتوی نستا خما فیڈنگ پر آگا گندوی نبانے کو چی اگا کلا زنانا تر آروانشی نموس کولشی نا دس کولشی نا مسجد تتلیشی نا تلاوت کولشی نا قرآن تک کولشی صحیح. Allah Ta'ala for you should think about your origin and you think about when you were in shape of fetus in the womb of your mother. See the more Allah Ta'ala for my فلا تزكوا انفسكم مونږ پښتو کې یو ماته به تیسمار خان نه جوړیږي ماته به تیسمار خان نه جوړیږي ماته او بریتانو باندې لاس نه وي ها زه دې پیژنم زه دې پیژنم ها تاسو فبذلك فليفرحوا پدې باندې خلق فخر کې خوشاله دي شي سبحان
عمل او خلقو الا كنا علیکم شهودا مونږ یو پتا سو باندې گواهان. الله تعالی پیغمبر علیہ السلام ته چې په کم کیفیت او کم فارم کې هم ته یا هر مخاطب چې په کم فارم او کم کیفیت کې وي یا قران ولي یا کم عمل کوي الله تعالی دا ټول واچ کوم او وټنس کوم دا ټول واچ کوم. الا كنا علیکم شهودا مگر مونږ یو تاسو باندې گواهان استفیضون فی چکل تاسو داخلي گئی په عمل کې وما یغضب عن ربک ان شی غیب دی او پټې دی درفستانه من مثقال ذره اندازه یو ذره پسما کې ولا فی السماء نه پاسمان کې ولا اصغر من ذلک ان ور کوټ دی ولا اکبر ان دوی د ذرینا الا فی کتاب مبین مگر دا په علم د الله واضح کتاب کی دی یعنی دا ارسل اللہ تعالیٰ په علم کی دی. اللہ سبحانہ وتعالی is going to put it on record. اللہ تعالیٰ دا ټول ماینوٹ سیزونه هم پر ریکارډ باندې چي دا ټول ماینوٹ سیزونه خیر دی او که شر دی اللہ تعالیٰ سب تویه دی وجه اللہ تعالیٰ فرمای چې قیامت پر سورہ الکهف سورۃ let me find out. Let me ask my computer where the ayah is. Zabal ye pal computer na suppose. Zamada computer zamada khamo aagam di. Bismillahir Rahmanir Rahim. Surah Kahf آیت نمبر واضح نہیں لکھا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. آیت نمبر 90 پیدا مکا ووضع الكتاب اکتاب بکے خودیشی قیامت پرز باندھے ووضع الكتاب کتاب بکے خودیشی فتر المجرمین پسوین بت مجرمان و کرمینل مشفقین یریدن کی مما دا آغنا فیچ دے کتاب کے رکت بانے لکلے دے ویقولون ادویب ویا ویلتنا ہائے افسوس یا ویلتنا ہائے افسوس مال هذا الكتاب عجیب کتاب دے what a book مال هذا الكتاب میں what a computer مال هذا الكتاب what a web page what a personal بل گیٹ بورتا میرا نے مال هذا الكتاب چس شویل دی کتاب لا یغادرو چ نپریک دی صغیرتا مائنوٹ عمل ولا کبیرتا غٹ عمل الا احصاها the احصاء معنی counting in order counting in order یعنی means تا په یو منٹ کم په 9 بجې باندې کم د خیر یا شر عمل کړی دی نو البته بیلیکلی 8:59 صحیح په نیم منٹ کم باندې کم عمل کړی دی البته بیلیکلی 8:59 صحیح بالکل آرڈر کې بل کړي دې ته وایي احصاء چې نه صرف دا چې کاونټینګ شوی دی بلکې څنګه ان آرڈر سیریل نمبر مال هذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة ټول کمپیوټرایز سیستم دی
الا احصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ادوی بومیا عمل چې دوی کړی دی حاضرا حاضر ولا یظلم ربک حدا ظلم نه کوي ستا پروردگار چا سره ستا پروردگار چا سره زیاتې نه کوي چې هغه پس یو بدی د ځان وړي کی اسی فیبریکیټډ کې سر پس ورواچي نو واپس خپل سبق قل ارأيتم دوش پیتر وما تكون في شان او نیت پیس یو فام او کیفیت کے وما تتلو منه ان الولد جانب دا اللہ نہ حس قرآن ولا تعملون اتاسو عمل کوئی من غمل اس یو غمل الا کننا غلیکم مگر یو منتاسو بالے شہودا گواہان استفیزون فیه چکل تاسو شورو کوئی پدی عمل کے وما یعظب عن ربک انشی پتے دیر پروردگار ستانا من مثقال ذرت اندازه دیو ورکوٹ ذره فی الارض پزما کی ذره هغه شی ته وای چې دا انډیویزبل دی ذره هغه شی ته وای چې انډیویزبل وي ولا فی السماء نپاسمان کی ولا اصغر من ذالک انور کوٹر دینا ولا اکبر نلوی الا فی کتاب مبین مگر دا بوی پی واضح و پلین کتاب کی الا خبردار ان اولیاء اللہ چتا کی سر اولیاء دا اللہ نو اولیاء پلورل دو ولی دے پلورل دو ولی اولی دا اولی کنی سارا مدا دا لفظ مشترک تے کامن ورد ولی پمانا دا گارڈین پمانا دا گارڈین سرپرست سے دوئی ولی پمانا دا پروٹیکٹر ساتن کے محافظ او ولی پمانا دا فرینڈ او دوست او ولی پمانا دا فرسٹ کزن پمانا دا فرسٹ کزن دا اکاز وی یا دا عمز وی ہے فرسٹ کزن ندن دا پمانا دا فرینڈ لے چلا ان اولیاء اللہ خبردار تاکی سر دوستان دا اللہ لا خوف علیم نبیر دوی باندے ولا هم یحزنون انبدوی وریس کئی ولا هم یحزنون نبدوی وریس کئی نمونگ بانی یرم دیر دا وریزم دیر جاتی یرا بانم دیر دا چوتم دیر وہ انو وجہ means we are not satisfied with our life, we are not contented in our life. منگا قناعت نہ لرو سن لرو قناعت نہ لرو صحیح منگا یعنی اطمینان نہ لرو الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون خبردار تاکہ سر دوستان دا اللہ لا خوف علیہم نہ بیر دوی بانے ولا هم یحزنون ان بدوی فکر ملکی گی اس دا اولیاء دا اللہ دی سوک الذین آمنوا دا آکسان دی آمنوا ایمان راوڑ دے پخاقی دلری وکانو یتقون اس دا یتقون فعل مضارع دا یتقون سے دے گرامیٹیکلی فعل مضارع دا قانونی و طولان بے اولگو نہ دا فعل مضارع آٹومیٹکلی ماضی استمراری شی دا سو شی ماضی استمراری انگریزی کے چورتو پاسٹ کنٹینیوس ٹینس سوئی ہوتا پاسٹ کنٹینیوس ٹینس پاسٹ کنٹینیوس ٹینس پر انگریزی کے داغے دا پارا مونگا ہیز بین یا ہیڈ بین استعمال ہو نو صلی اللہ تعالیٰ فرمائے کہ اولیاء سوکتی الذین آمنوا دا کسان لی کہ دا پخی عقیدی او دا ایمان مالکان لی وکانو یتقون and they are constant in taqwa, they had been practicing taqwa constantly continuously یعنی دی ہر یو عمل بسلی خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ سو خواجہ نظام الدین صاحب اولیاء رحمت اللہ علیہ اگر تا چاہوی دہلی کی ویجی او بزرگ راغلے دا عرب دنیانا یو بزرگ راغلے دا عرب دنیانا دلتا مسجد کے دے دیر ڈیسائپل زم ور سرمی خواجہ سے ویچے بزرگ دے کہ اللہ دا پارا ملاقات تو لڑش صرف ملاقات تو لڑش اس دے چے ورغے نہ اگر بزرگ صاحب اگر ناس تو مسجد کے اب قبلی طرف تے دا سپے ہوئے کرے قبلی طرف تے سپے ہوئے کرے صحیح خواجہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ
تنه واپس مرګ ته ویل شي واپس مرګ ته ویل شي واپس هغه وی چې ابو ذر دغه هغه راغله دا دکاندار دا ابو ذر مله دا څه ده دا فکر بیت الله ادب نشته فکر بیت الله نو چې آداب پکې نشته سنتو میں اهتمام نه کوي چې آداب پکې نشته ها د سنتو میں اهتمام نه کوي چې سنتو اهتمام نه کوي د واجباتو خیال نه ساتي صحیح وې دې هغه عمل کوي چې کوم ځای خلق ورته ګوري چې خلق نه نو بیا زاهدا کی جلوہ بر محراب و منبر میں کنند یہ حافظ دل خبر سی ویلی چه زاہدہ کی جلوہ بر محراب و منبر میں کن بزبان شما منصور بزبان شما حافظ شیرازی گفتا کہ زاہدہ کی جلوہ بر محراب و منبر میں کنند چون بخلوت میرون آکار دیگر میں کنند او دا زاہدان دا پرهیزګار خلک ها څه کوي دا په محراب او منبر کې کوم جلوه کوي ادا سے بتا تخکاری دی اوس د خدای رحمان راغی اوس را کوسر عرشنا کوم ځای نه اوس هغه د عرشنا هغه وچې د کله خلوت کی نو دې چې کوم عمل کوي نو خدای دې معافي وکړي زاهدا او تقوا دې ته وایي چې ته کوم کار د خلق وړاندې نه کې ځکه شرم په لري نو چې کله تنهایی نو اومنه کې د الله دې یری نو پته لګي ته متقی اوس نه کې ځکه دا ټول خلق درته ګوري خو که خلق نه یا خو باسه نو بیا دا خدای یاره نه ده دا تقوا نه ده زاہدہ کے جلوہ بر محراب و منبر میں کنند چون بخلوت میرون آکار دیگر میں کنند نو پختو کې وایو چې توبه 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 د بدو سو وایو توبه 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 د بدو خو چې چرته سوګنی به حالت کې حمله په بدو چې خلک د نویني بس بیا ټیک کوا بیا هر شي جایز نو پته ولګی چې تقوا نه ده د دکانداری ده د تقوا نه ده راسره د دکانداری ده مولانا روم رحم الله په خپل لوی ولی ده مولانا روم په خپل لوی ولی ده صحیح او اولیاء ډېر لوی تعریف کوي څه کوي وچ کار پاکارا قیاس خود مگیر اولیاء تعریف کوي څه وایي چې کار پاکارا قیاس از خود مگیر د پاک سړي د عالم سړي داغه عمل ته په خپل پیمانه نه ګوري خپل میجرمنٹ او خپل میټر ورته نه لګي صحیح عمل کې به تاسو سره سیمیلریټي وي خو هغه چې په کوم انداز باندې کوي ستاسو داغه انداز کې وړي فرق چې ها څنګه وي چې کار پاکارا قیاس از خود مگیر گرچه باشد در نوشتن شعر و شیر او شعر او شیر دواړه یو شان لیکل شي په نوښت کې خو څه وایي وی شیر آباشد کې مردم او خورد کہ شیر آباشد کہ مردم او خورد پای شو دی دا هغه چې خلک خوري چې شیر آباشد کہ مردم او خورد ول شیر آباشد کہ مردم را درد او شیر او لاین هغه چې خلک خوري حالانکه اوس دواړه لیکل صرف یو د فتحې او د کسرې د زبر او د زیر فرق ته کوي نور خدای شین یا را نو چې لاندې ولا زیر ورکی نو شیر بشي اچھا پاسه په زبر ورکی نو شیر بشي شیر چې وي تبه خوري او شیر چې وي تبه خوري مساجي به خبره کړې ده چې دا فرق به ډیر معمولی د زبر او زیر وي خو هغه سړی پاک دی دا غمت د نظر وبل شي وي لہذا هغه باندې اعتراض مکوه هغه باندې اعتراض وہ گفتے اللہ بود سے ہوئی چے گفتے اللہ بود گرچہ اس حلقوں میں عبداللہ بود کہتا مولانا دے دے سڑک دتا الہامی خبر رات لیا چے گفتے اللہ بود گرچہ از حلقوں میں عبداللہ بود خبر ہوتی د بنده د خدای د مرانه خدا داسې بندره چې خدای سره انټچ دی رب اشعث اغبر لو اقسم بالله لابره رب اشعث اغبر لو اقسم بالله لابره پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې ډیر کرتی یو سړی به ته وګوره چې د سفر گرد او غبار په وشتانو باندې پروت صحیح اشعث اغبر بدن په گرد او غبار باندې آلوده دی صحیح خو خدای سره دومره کلوز کنیکشن دی لو اقسم بالله لابر تقوا په اعتبار باندې دومره لوی سره دی که په خدای قسم وخوړ چې دا کار باندې یقینا کیږي الله تعالی وې د لپاره به کوم ځکه د قسم کړی دی د لپاره به کوم
د قسم کړی حضرت اویس قرنی رضی الله تعالی عنہ. اویس قرنی زمانہ د پیغمبر کې موجود صلی الله علیه وسلم، خو پیغمبر علیه السلام سره ملاقات نه دی شوی. دغه اویس قرنی حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ، عمر څومره لوی سړی دی، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته ان فی الیمن رجلا یقال له اویس، په یمن کې یو سړی دی هغه ته اویس ویل شي. څورته ویل شي اویس ورته ویل شي. ویل اقسم بالله لا ابر، خدای سره دومره کلوز کنیکشن دی که په خدای قسم وکړه لا ابر، خدای به هغه بار ثابتې په قسم کې داغه قسم د پاره هغه کار کوي. حضرت عمر ته وی که ملاقات به وسره وشو نو تنه دعا وغواړه، که ملاقات به وسره وشو نو ځان د پاره ته دعا وغواړه، د مستجاب الدعوات ته خدای دعا قبلې. حضرت عمر وی شناخت څنګه دی، ممکن ده چې څوک دا خبره واوري هر یو سړی به دا ورته زو وې چې قرنی چې خلک په پوګه سور کی صحیح، او خلک الله سره مشکل شروع صحیح ویجی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته وی دې سټ باندې داسې دومره یو درهم برابر برش دی، یو درهم برابر دانی سرمن چې سپینش یو درهم برابر برش دی په دې سبحان الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا احمدنا بالقرآن جملة وذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا مما جهلنا وسنة تلاوته وأنا الليل وأنا النهار. فالله خير حافظ وارحم الراحمين. محبوب أذان. Where from? No, where you are.